نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا صدق الله العظيم. سورة الفرقان نور لسم پارا یوشتم نمبر آیت ممخی رکوع کی دا مشرکان و شبہات بیان شو او بیا دا حقی جوابات بیان شو. اس پدے رکوع کی دا مشرکان و دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا رسالت مبارک شبہات او بیا دا حقی جوابات بیان. مشرکان پا تکبر کراغ لگو اگر کافران و مشرکان چی قیامت نمانی اغویوی پا نبی علیہ السلام باندی فرشتے ولن نازلینگی چی منگے براہ راست وینو یا دی منگا تچ دی ہوئی چی دا پیغمبرم دی منگ رب العالمین اخکارا ولن اخکر کچر منگ تے اخکارا خودلی او منگ تے خبردارے را کڑے وے چی دا زما رسول دین منگ با ایمان روڑے وے. اللہ پاک فرمائی چی دا دیر زیاد متکبر دی دیر زیاد دا سرکش خبر اکڑ یا دا قیامت نورزی دا دی مشرکان نتیجہ بیانے گی چی دا دی دا پارا بحس قسم خوشحالی نوی او چکل پدیبان عذابون راشی ندیب فرشتو تا چغی وی چمنگ للگ پنا را کی دی دا پارا و پنا نملاوی دیکھ با دنیا کی اعمال کڑوی دنے کی اغب والا مکمل زر زرب بیادہ مومنان نتیجہ اللہ بیانی چی مومنان با قیامت کی جنت کے داخلوں چی جنت دا اسیدو خزید دا قیامت دو رضی چکل قیامت رازی اسمان بہچو او فرشتے بد اسمان نا ٹول نازل شو بد غورز با ٹول دنیا توازح شی چی بادشاہی صرف دا یو اللہ پاک دا پارا دا او دا غورز بد کافران دا پارا دیر زیادہ سخت ورز بیاد دنیا کافر چی دبل کافر پا مرگی تیا کے کفر کڑی دیو پا دی اخبر مرگی تیا بانی اخیمان کیا اخکارک دا مکی پا مشرکانو کیو کافرو دا غنو عقبہ ابن ابی معید دا دیر مل مدوز سڑیو کلب چی دلسو کراغ للدو پی مل مستیا کول یو بیرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا دفع علاقہ باندے تیرے دو دا نبی علیہ السلام دا دنوڑے دعوت برگ نبی علیہ السلام دعوت قبول کو خودتے بیجی تب ایمان رہو دا کلمہ اویلو مسلمان شو نبی علیہ السلام دعوت قبول کو براک ورسرو دا ملگری عبی ابن خلف اغتا پتہ لگی دلا چی دما ملگری عقبہ مسلمان شوید اغتا نخفش چی تولی مسلمان شوید جب علستا مرگتیا بیاہو ساتم چی تو واپس کفر تو نو عقبہ ابن ابی معید کافر دا عبی ابن خلف پا ملگرتیا کی واپس اسلام پری بودلو او کافر شو. دا عقبہ او عبی ابن خلف والا کافران پا بدر کی حلاک شو. دا قیامت پورت بدا کافران افسوس کی من خطا شو من ولد دا سڑی مرگتیا کڑوا چی من یہ خطا کڑو دا قرآن او دا دن لری کڑو او دا شیطان دا انسان دا پارا رسوا کو ان کے دی دا کافر پر رسوا کی یا دا قیامت پورت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم
د قرآن کریم مبارکی د کافرانو رویہ بیانے قیامت کے بعد اللہ پاک ہوئی چھے زما ربا دے کافرانو زما دے قوم دا قرآن کریم مکمل پری خودو دی پدیبان ایمان نورو دے نمنو اللہ پاک بنبی علیہ السلام نے تسلی ورکی چھے دا ہر پیغمبر دا پارا من دشمنان گرزولیو اغا دشمنان ستا ہم کافران دشمنان ستا تدخل رب دن دعوت چلوا اللہ پاک بستا امداد یا پا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چا قرآن کریم لگ لگ نازلی دون کافران پا دی اعتراض چدا قرآن پہ پیوزے ولن نازلی گی دا تورات انجیل زبور پشان چے لگ لگ نازلی اللہ جل شانہو جواب کچھ لگ لگ نازلوں ندید پارا چستا زرو استا سینپی ثابت قدم کم مضبوط کم او تو دا قرآن کریم لگ لگ دی خلق تلولی او منگی تا لگ لگ نازلو چی دی خلق تعمل آسان او منگ چتا دا قرآن کریم بیانون دا دید تخو وضاحت او دا کم کافران جو قرآن نمانی دیب پا قیامت کے پخبل مخونو باند اللہ پاک جہنم تراجمت او بیاد نبی علیہ السلام دا تسلی دا پارا اللہ رب العالمین دا موسیٰ علیہ السلام واقعا مختصرا کہ قوم تے دعوت ورکو اغی تکذیب کو اللہ پاک کے قوم فرعونیان حلاک کر بیاد نوح علیہ السلام واقعا مختصرا جخبل قوم تے دعوت ورکا اغی تکذیب کو اللہ اغی حلاک کر بیاد عادیانو ثمودیانو او دا شعیب علیہ السلام دا قوم اجمالا تذکرہ بیاد آغین بعد دا حضرت لوط علیہ السلام دا قوم واقعا مختصراً چی باغی باندی من دا کانو باران اوورو باغی علاقو باندی چی کم علاقی دا دی قومونو حلاک شد دی باغی باندی دا مکی دا مشرکان چی کلا سفر شام طرف تکی باغی باندی تیری گی دی داغین عبرت ولن حاصلی چی دی کفر کی یاد دی مشرکان دا نبی علیہ السلام سر رویہ ذکر کی چی دی مشرکان وکر نبی علیہ السلام کلی دو نبی علیہ السلام پس بیٹھو کے کو آئے داغ سڑی دی چی دی ویزدہ اللہ رسول یم ٹھوکے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پس کولے اللہ پاک نبی علیہ السلام تا تسلیور کی چی تپدی بانے صبر کوا جگہ کل چنی بانے عذاب را شدی بیا پیشی چی پنے غلار سوکو او پکا غلار باندے سوکو او بل نبی علیہ السلام تا اللہ پاک فرمائی چی ستا سخ خیال لی چی دا مشرکان ستا خبر توقت دیو پیدبت نواقلی دا مشرکان کو پشان دا زناور دی ستا خبر کووری ہم تی پیدا ناقلی لکہ سنگ چی زناور دا عقل نخالی دی دا قشان دا کافران ہم دا عقل نخالی دی چی ہدایت قبول کی استاد تابداری اللہ پاک فرمائے وقال الذين لا يرجون لقاءنا او يغكسان چغي امید نساتی عقید نساتی زمن دا ملاقات دا قیامت لولا انزل علينا الملائكة ولن نازليه من تفرشتي او نرى ربنا یا ولی من نبی نقبل رب چه منتخبر راکی چه دا زما پیغمبر لقد استکبروا فی انفسهم وعطوا عطوا کبیر اللہ فرمائی دی تکبر کو پخبر ذرن کی او دیکھ سرکشو کا پسرکشے لوی سرا یوم پاورت باندی یرون الملائکہ تاچی دی بہوینی فرشتی دمرگ لا بشرا یوم دل للمجرمین اس خوشخبریوں کو شالی بنی پدورت دا مجرمان دا پارا ویقولون حجرا محجورا او دی بوئی چی منتر دا پنازے ملوشی پا ملاوے دو دا پنازے سرا وقدمنا الى ما عملوا من عملنا من بمتوجی شو دا دوی عملو تچدی کم کڑی دی فجعلنا وابا منثورا پس من بغرز وغیل را سر سر علجو لچوی اصحاب الجنت
یومئذ خاوندان د جنت په بداورت باندې خیر مستقر بهترین زید قرار کوي واحسن مقیل او خزید او سیدو کې به ويوم تشقق السماء بالغمام او یادګا اورت چې وبچي اسمان پوریز باندې ونزل الملائکه تنزیلا او نازلېږي به فرښتې په نازلېدو سره الملك يومئذ الحق للرحمن بادشاہي به په داورت باندې حق وی خاص د الله پاک د پاره وکانه یوما علی الکافرین عسیرا او د دغه ورځ په کافرانو باندې ډېره سخت ويوم يعض الظالم على يديه او یادګا اورت چې چک بلګي ظالم په خپل لاسونو باندې تړي غسینا یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا کاش ما دی ولې د پیغمبر سره لار د هدایت یا ویلتا افسوس زما د پاره لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا کاش ما نویني ولې پلان کې په ملګرتیا باندې لقد اضلني عن الذكر بعد اذ جاءني فتاقي سرد د گمراهکم د هدایت او د قران نه پس دا غره چې ما تراغ وکانه شیطان الانسان خذولا او دی دا شیطان د انسان د پاره شرمون کی رسوا کون کی وقال الرسول او وی پیغمبر په قیامت کې یا رب زما ربا ان قومي بشک زما د قوم اتخذوا هذا القران مهجورا دین ولدا قران کریم پر خودل شوی وكذلك دارنګ جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين منګر ذولی دی دا پیغمبر د پاره دشمنان د کافرانو نا وکفا بربک هادیا ونصيرا کافر سارا هدایت کوونکی امداد کوونکی وقال الذين كفروا يا كسان كافران لولا نزل عليه القران جمله واحده وللنازلين قد پیغمبر باندې قران کریم په یو ځای باندې كذلك لنثبت به فؤادك ومدارنګي مونږه لګ لګ نازلو د پارا دي چې مضبوط کو په دی باندې استاسي نوزلو ورتلنا ترتيل مونږه نازلو لګ لګ په مزه مزه ولا ياتونك بمثل الا جئناك بالحق او راتګن کې تا تدوی په یو مثال باندې مگر مونږ تا ترا تکو بالحق داغي په دفع کولو یا داغي په جواب کولو واسن تفسیر په وضاحت کولو سره الذين يحشرون على وجوههم هغه کسان چې دی براجم کول شي په خپل مخونو باندې لا کافران لا جهنم تا اولئک شر مکان وضل سبیلا دا کسان چې دی بدترین په اعتبار د گمراهۍ د لارې سره ولقد آتینا موسی الكتاب او بدا قیصر من ورکړو موسی علیہ السلام ته کتاب تورات وجعلنا معه اخاه هارون وزیرا او من ګرځولو د سره د ضرور هارون علیہ السلام مددگار وزیر فقلنا ذبا الى القوم الذين كذبوا بآياتنا پس مونږ وی دي چې تاسو دواړه لار شای قوم ته چې تکذیب کړی زموږ د آیاتونو یعنی فرعونانو ته هغه تکذیب کو نو فدمرنا تدمیرا پس مونږ هغه هلاک کړ په مضبوط هلاکول سره وقوم نوح لما كذب الرسل او یاد قوم د نوح علیہ السلام ورکړي چې تکذیب کو د خپل پیغمبر د نوح علیہ السلام اغرقنا منکر کړی وجعلنا للناس آیا ومنګو ګرځول دا قوم د نوح علیہ السلام د خلق د پار نصیحت واعتدنا للظالمین عذابا الیما من تیار کړی د کافرانو د پار عذاب دردناک وعاد وثمود من هلاك عادیان و ثمودیان واصحاب الرس و خاوندان د کوچ قوم د شعیب علیہ السلام وقرونا بین ذلک کثیر او قومنا او ډیر خلق په مابین د دې وکلن ضربنا له الامثال او هر یو قوم او هر قوم ته مون بیان کړی دي مثالونه وکلن تبرنا تدبیر او هر یو قوم هلاک ول سرا پس تکذیبنا ولقد اتوا على القريه التي امطرت مترسو او بتاقي سر تیری کی د مکه دا خلق تا کلیوال خلق باندې چې غیبان دي ورول شو باران بد یعنی د کانو باران قوم د لوط علیہ السلام افلم یکونوا يرون یذدی چې وګوري هغه کلیوال خلق لره چې عبرت حاصل کی بل کانوا لا يرجون نشورا بلکې دې د مکه د مشرکان چې امید نه ساتي د قیامت وإذا رأوا كاركل جدي أمين تابي غنبر عليه السلام إن يتخذونك إلا هزوا دين نسيتا لرا مگر پٹو کو باندي هذا الذي بعث الله رسولا آیا دا کس دی چرا لے گئے اللہ پاک پیغمبر ٹوکی کبھی
ان کاد لیضلنا عن آلیاتنا یقینا لیضلنا عن آلیاتنا یہ من گمراہ کړي دي د خپل عبادتنا لولا ان صبرنا علیها کچر منگا نوی صبر کړي پتی باندې کافران وي ان کاد لیضلنا عن آلیاتنا یقینی خبر ادا کچر منگا دی منگا خامقاتی گمراہ کړي عن آلیاتنا د خپل عبادت د خپل خدینا لولا ان صبرنا علیها کچر من صبر نوی کړي پدې خپل غلط دین باندې یعنی خامقا بم دی پیغمبر د خپل خدایانو نه لری کړي وي کچر من د دې پیغمبر خبره منلې دا مشرکان وي چې دې پیغمبر به موږ گمراه کړو کچر موږ د خبره منلې یعنی خپل کفر ته هدایت وي او د نبی عليه السلام هدایت ته گمراهي وي ان کاد لیضلنا عن آلیاتنا یقینی خبر خامخا به موږ د گمراه کړو د خپل عبادت او د خپل بتانو لولا ان صبرنا علیها کچر موږ صبر نو کړی په خپل غلط دین باندې وسوف يعلمون زرد چدیب فی شعین یرون العذاب کلت لئن عذاب من اضل سبیل چسوک دی پیت بیلار ارأیت من اتخذ الہه هوا آیت لذل یغسوک اتخذ الہه هوا چدین سیخ بالخواہشات بخدای بان اف انت تکون علیہ وکیلا طیبا غبان زمدار ام تحسویت گمان کبی انا ترم یسمعون و یاقلون یقینا اکثر د دې مشرکان دی وقت دی تا تو پید حاصل او یقینون یا دې ستا په خبره باندې سوچ کې او پید حاصل انهم ندیدا کافران الا کالانعام مگر دې پشان د زناورو بل هم اضل سبیلا بلکې دا کافران دي ډیر زیات گمراه د زناورونو په لار باندې واقع